نشتا دی تایلند والا شتا برازیلین نشتا دی چاینا نسل شتا دا موږ سره تقریبا موږ سره په دی واه مندې تقریبا 300 جوړه چرګون وی کو کوم دوی د خروکه خرچا چې دو تقریبا 1.5 لاکھ روپای دو 1,70,000 روپای مندې مو خو ست چې په واستر غړون دا او مخت سیزن کې ان شاء الله موږ یو ټارګټ تا چې موږ سره به یو 100 چرګون خپل ذاتی مو جنگولې ته یې شی یو ټول کرک تاسو بلکې ټول پاکستان چرګ بزونه ته جدا دا غ چیلنج دا یو 3 کیلو دا او یو 2700 ګرام دا سټه می جفر اڑائی شی زن رحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زیم تو سے ورور زیشان نگار او سی مجا کرنٹ لوکیشن دا تھانگا زنی یی چے دے شوق چکن دا اے دے اس قسم تا قیمت نشتا دا کیا دے گاڑیو شوق کی کیا دے موٹر سائیکل شوق کی کیا دے سشی شوق کی کیا دے سشی شوق کی نو پن نو ویڈیو کو تو سمرا یو شوقین شیو کیا غا شوقین دا دے چرگونو اس طرح ڈیفرنٹ کوالٹی والا چرگون دی ڈیفرنٹ قسم تو دی او دی پدیم نے سمرا دیو تا ہر چھا کڑی دو د سرنګ خو رکونه ور کوي او دای د دې خپل چرګونه بر کې ډېر غاټه غاټه دا وی حق کوي خلکو ته چیلنجونه هور کوي نو مشتر اوسې جوړ د ویډیو نه خوندونه اخلوي نو هغه کوم شوقین دا نجیب بھائی هغه سره موږ څه ملایو هغه نه موږ ډیفرنٹ ټایپ تا کوېشنز کو نو هغه بو تاسو خپل شوق بر کې تاسو خپل خبر او کی ویډیو نه خوند اخلوي چې کله تاسو ویډیو وکسي او کمنټ کې مشتر وایو چې تاسو ویډیو سرنګ درولګی دا اوسو چې دا ویډیو سٹارټ کو آغا شوقین موجود دا نجیب بھائی چغی دے چرگون شوق تا اولا خو نجیب بھائی میرا پدی من ډیر حیران شلو چې تو سے دے چرگون شوق تا ډیر یونیک قسم دا نو اولا خو میرا ویور تو سے وایو یا دا شوق مو پے دو سرنګ شال بسم اللہ الرحمن الرحیم جی میرا پلا پلا ټوله نا ونه نا مخ کے مخ کے تو شکر گزار یو چې تو مشتا پدی مصروف واه کے ټیم رو بسال ایمرا دا شوق کیوں جی دا دے بچپن نا او دا سلاج لا شاو کوم بکوال سره ټوټل بو تو سره سمور چرګونای تل تو تمه هلي کوالټیز پکې رو بسله چې موږ سره دادا کې سم نسلونه دي موږ سره قسمه قسمه ملکونو نسلونه شتا دي تایلند ولا شتا برازیلین شتا دي چاینا نسل شتا دا موږ سره تقریبا موږ سره په دی واه مندې تقریبا 300 جوړه چرګون وی کوور 300 جوړه چرګون یا دي سره دي او دلته کې کوم مشتر وسی دا جست ماډل دي نو وړي کې ستر کړې دي کته سه او خوست دي چې ته بل دونه مو ته سر وړي دي جی دا هم را پته کې وړي کې مستر کړې دي خو ډېر مچې دي دا مو بل بل نورې نورې زوینر وړي دي خو ستې خو اوس مو پلانینګ دا وې ته د بزنس خو ان شاء الله غاټ پرم هو جوړو ټوټل بو ته سمر هرچا پر غلې دي مثال سمر چرګونه دي چې سٹارټ نه ونسه او سره سه اوس اندزن ته سمر هرچا غلې وي جی دا سه هټل راځي ته خرچا پر غلې دي دوه حساب نه واتي خو خرچا ډیر زیات دو تقریبا د میاشتې خرچا چې دوی مو سره دوه مزدورون دي یو داغه دا عدنان بھائی دا مو کلیول د دې ته 30,000 روپۍ مهانه ورکاو او یو چې دا خرون هغه حال ته کې لګیا دا نورو چرګونو سره هغه ته 30,000 روپۍ ورکاو دوی د خروکه خرچا چې دو تقریبا 1.5 لاکھ روپۍ دو اسه خلی دی و چرګ والا ته ټول نه زیات نه زیات قیمت سی وي هغه ته وشو ای موږ ټول نه زیات نه زیات قیمت تی چرګ چې دا هغه داغه دا دا کیم دا مانس کې دا غوښته دا لګیا دا خدا اوس ګډا شو دا نزاله برښو دا
دا موږ او پینډای کې او خاصه دا په 170000 روپۍ باندې مو خوسته چې په واستر غړون دا صرف مجه دو دې بچوې دې پر او خاصه دا 175000 روپۍ باندې یو چرګ واغه هم په سترګ باندې ډون دا شوق دې شي تبیا شي او مخت سیزن کې ان شاء الله موږ یو ټارګټ تا چې مو سره به یو 100 چرګونه خپل ذاتی مو جنگولې ته شي یو جی دې تخروک موږ باجره ورکو او دې ته چې دوه هغه مو ته ورېژه چې کیمه ملوي شي ټوټا ورېژه ورکو او دې یو خپل خروک ورسي 16 نمبر وي ته یې د پرمی چرګو ته ورکې دا هغه خبر کو هو ډېر چې کله دوی بیمورون شي بیا سکو ډاکټر ته ورکه خپل دې علاج کوا شو جی دې موږ سره ډاکټر موجود ده بالکل ډاکټر خوند خو من ډېر سینیئر ده موږ سره ده ملګرم ده ډېر ښه شوقین ده وکاس نو مای دو دایم ورور ده دې ډېر ښه تجربه دي ده دې خپل چرګونه بره کې سداوې مو کولای وس چلنجونه مو حکول د حال کو ته د وی ورته مشایله هغه س چلنجونه نو سداوې دي جی همجه خدا غ دوی دي چې موږ ډېر خلکو سره چرګونه وجګړه ول الحمدلله دې سیزن کې مو یو چرګ نه د لار او موږ سره یو چرګ دا تقریبا 2700 ګرام وزن دا ټول کرکت سا بلکې ټول پاکستان چرګ بزونه تجدا دا غ چلنج دا یو 3 کیلو دا او یو 2700 ګرام دا سټه می جخر وړای ته څه ونه دا چلنج درکړ امره کرکت نه کی پکې ته نه پورا پاکستان ته چې څوک ها دمر چرګ وتري نو دا به دا چرګونه شوق دا به به دا خنه چې دې دمره غټ چرګ وتري چې دوی ول نه زیات وزن وي ښا اخر کې د امره کی میور دی اته څه پیغام ورکوي د خپل شوق بره کې جی دا خو ډیر ښه شوق ته جګړول بعد خبره ته هم ځای کو الله د مو نه وړي نو را شوق چې دا ډیر مزدور شوق ته او ډیر بادو چارو نه چې دا سړای پکې پامن کې موږ سه بنای نه چرچک شو بس بدی شوق لګیا و تر دې مشو مرسه ډیر بد ملو نه باچو پکې نو ته څه خپل هوس دې کړو بر سټ کړه دا مطلب لکه چا دا اوس په چار شي اغا توس نه خوستان او وګړي چې مثال توس نه دا چرګونه خولي نو ته څه خرڅوي ها خیال مداوي ته چې ان شاء الله پټولا لګا کې او دا شوق چې دا موږ مثال خلکو ته وشه یو چې دا څه خپل شوق کیږي او غونه خال کې ته چې دا موږ خپل یو بلډ لاین چې دا ویر کو په یو شکه مات کې کی مشر یو بل د دوی سره چې کیم اغه نو کار دوی سره اغه دا چې غونه دوی حفاظت کوي نو اغه مشر موجود ده عدنان بھائی عدنان بھائی د موږ ویور ته سو پیغام لره السلام علیکم ټوله مرګری ته سلامونه سپیشل موږ اکلی سانګ نو مرګری موږ خو دا بس شغل کو جنگ جګړه نه پکې کو خلی شغل شوقین یو د چرګون شوقین نو خدای نجیب بای ډیر شوقین و د سره مو پټنری ونی ولا ورورګری مو شوال سره رسیدلی موږ شغل شوقین یو تل دې تل موږ شغل غوړو ډیر مې بني ډیر شکریا شا دلت کې موږ سره یو دې چرګون کې ماهر دا محمد نور بای ا موږ سره موجود دا شو واس تجربه یو دې چرګون برکه محمد نور بای ډیر شکریا تاسو موږ سره ټیم شا توست دې دې پته لګیږي دې چرګون نسنونه وغیره دې هر څه پته لګیږي یره جیز تقریبا یو 35 سال شول چې چرګون ګرځم 35 سال نزه په خپل چرګون ګرځم مو چرګون چې څومره خوڅولې دی وسره سم مو د جنگول نکول مو بو اسه شوق پکوال مطلب چې لسانی دا دا کیم کا نسل دا اوریجنل لسانی دا لسانی دې دې خصوصیت چې دې کې چرګ لکه څه کوي دا جګړه سای کوي درون وی څه شي دغه دا درون نه وی دا وړی کی دی او بډای کی هو وړی کی دی او دو جنگ ډیر تیز جان سي ونه کیما بیمورای دی پېمای ته پیې جوړه جی بیمورای دوتا د سې ډېری بیمورای خو نوې ترسي کڅوک چې تا پراپر ویکسین کای پراپر ویکسین دروم یاشتو بعد پروټیکټیو ویکسین دی اغا چوک کای اغه بچو یتا اغه چرګونو تا بیمورای روتين دا ویډیو کتل ډیفرنٹ سین مو کتل او دا کیم شوقین مو مشترا نجیب بھائی اغه خبره مو حوره دله امید کوم تاسو به دا ویډیو ډیر خوان در کړای که تاسو کنټیکټ کوون غوړی دی نجیب بھائی سره دا سکرین باندې کنټیکټ نمبر کتا شوی نو تاسو انی ټایم دې سره کنټیکټ کوا شوی امید کوم تاسو به دا ویډیو ډیر خوان در کړای ان شاء الله تاسو موږ ویلا ویډیو په نیکسټ ویډیو کې ایټم سره موتا او د ایمرا کیمرامن هاشم رحمان ته روکو اجازه الله حافظ